داوز غلو خا داوز غلو غل موبايل جريك انا داوز جيب لك الله تعالی دا رضوان کامیاب کړه زما ګوره بیس مرګره دی همغه دکان نه به اور شمه دا یو کسته کنه پوښولې دا کسته کسرالو بس اوس موبایل چلی له موږ د مرګري دکان دی غوس بهر تللی دی ودلته وسره قسم قسم موبایلونه هم پراته دي بس رو دا موبایل او پیسې مول اور کړل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نو وی لوگ میرا سٹارٹ کرلو دا اٹلی مون دا میلان خار نہ خبر دا سلا چے افغانی رول سرا موبائل او سمسنگ پا افغانستان کی اخستے اور اغلے دے یو اتلس مزی شی نو بیا ماتل چے پ زی خرسوما منځبه د نواله ما نو هغه چې بیا راغلی او زه چې دی کنه لږ لرې وم هلته مې ملګری وم یاره دا موبایل مې هغه ملګري ته پرېږده او پیسې ونه زما هغه ملګري ورکړې او په لاره کې په فیسبوک بازار کې چې دی کنه ګرځېدم یو سمسنګ ایس 22 الټرا هغه خبره مې وکړه لاړو شوه براول په 100 یورو څنګه او دا د پښتون والا کم موبایل دی او دا مې په 100 یورو ته واغسو نو ویډیو په خپل لا سټارټ کړو د الله تعالی مدد سه بسم الله الرحمن الرحیم سبحان الله هغه مرګری ته مې وویل چې هلکه موټر سایکل دې راوباسه چې د مخامخ روغورې د شټاپه پورې مې چې دی کوس کړه هغه ویل ټیک ته وکړې راوځه نو اوس به چې دی باروځو بسم الله دا والیجي ټایم وګورو ټایم وګوره د څلور بجې د یو منټه دپاسه مخامخ جنګله چې ګلاوي نو دا بټن به ولوي اواز به وکړي بسم الله الرحمن الرحیم نورم تیز دیو ها روزوانیا السلام علیکم څنګه خیبه دا هلمټ په واچو راکا بس دا والے جی اوس په کینو موټر سایکل لرا برابر کرے زوانه دا دمه سن چشمی هغه سن ودا چشمی او بل خبره تاسو را دا کوم چې دا گاډي پاکستاني هغه ټیم ساتنه هلک اتن اتن هلک پورې اخستې و دلته بکینو بسم الله یا الله خیر بسم الله توکلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه سفر دعا سبحان الله بس د خیره سره راورسېدو دغه مخامخ شه ټرنټیشن هم نه ولاندې میټرو نه پکې او رضوان بھائی دا چې دا کلاو کرا دا کنه یار او نا مخامخ سپورت والا نیو چیرې دا دفتر دی برانچ دی بسم الله زموږ هلمټ او بس الله تعالی دا رضوان کامیاب کړه زما ګوره بیس مرګره دی او زما ته اندازې نه هم پته لګي چې روړه روزه خ زور او شور کړه رضوان بھائی الله دې آباد لره خوشاله اوسې او بس ته کار وکړه او زه بلار شمه کنه میټرو ته بلاندې کوشم او نن خو چیرې ها میسیجونه ها میسیجونه درته خیمه ودرېږه کنه یو بل ډیلینګ او بل د سم میسیجونه یو بل کس سره مې خبره روانه کړې په فیسبوک بازار هغه آیفون 15 دی ما ته 500 یورو لیکلي هغه میسیجونه لیکلي نو بس هم د رضوان سره په مشوره کوله خو زه دې سره ګپ لګو بیا لاندې زما ولته کې چیرې کنه نه میټرو کارت چیرې عام ختم شوی دا هم یو میاج د پار افریقا موانه بعد چیرې بیا به کس لور شو اوس پر لاندې کوشم میټرو ته ولته بزاول چیرې یو میاج د پار افریقا ما دا میټرو کارت د دې ماشين نم دا زه چیرې کنه یو میاج د پار افریقا ولې شم خدا اوس ټیم لګي د مخامخ دکان نه به اور شم بزا 50 یورو یو کم سلویخ یورو باندې می فریکر دا گراکسی بزا می یو میاج دا پار فریکر دا گراکسی السلام علیکم بزا بزا سی وز بار روز اما
د ماشینا پورې کاوه پورې ماشین کې مې کاوله اوسا پورې مې نه فری کړې د فری کې دوه نه بعد به دې سیوه ما بسم الله دروازه به کولاو شي دلته ګډیر خوب شنی وې دا ګوره زوس په دې کې هم کنه نو کسرو ملاوي کم دلته 22 الټرا بیا نه بعد بدلته زما دې نه بیا دلته نشدې هغه کس دکان دلته یا پختون زه لاندې بکوشو بسم الله زه میټرو سر را له ورو ختمه خیر سره راورسېدم اوس په چیرې زبر اوخېجم او هغه کس ته مې میسج وکړ مال زه راورسېدم وې خزر ټیک ته وې بسم الله دا واله خیر سره راورسېدم تاګه شوم راځم دا بسم الله الله اکبر یو بل ترنګونه کو چې دی خو راشه خو راشه دی خو راشه خو راشه او دماغ زماره له خراب کړل هغه چې دا هغه پونو باندې تل کې ولاړ او سل تل کې ورزم او رشم ډیر زیات زر زر د دې نه وځو الله تعالی دې بخنه وکي اسې روزم د اوسه ثواب بیا نه ملوي ځکه چې په خزو باندې غلط نظر پریوزي الله تعالی دې معاف کړي دا یو کسته کنه پوښولې دا کسته اوس ګورو کنه دا کسته کسرالو بس اوس موبایل چلی علامه دي امي کستو دا ټلیفون دې زه غپ لگا وکي وناتی مو فاچو خبر دار بس کس می روان کړي دې پوښولې او مال دا سیټ لا لاټ ول ته کې چیکرا چیکو پوښولې موبایل وګورو راو ګورو دا بس وی آی پی زیر نو ګورو کنه دا موبایل له اوس چې کوم را چې کومه کنه لک دلته په داغونه و غیره مشته دي او دا وګورې ویډیو کیمرا دا تصویر دی دا بزر ټول چې کومه کنه هغه نه بعد بیا مال غپ لگاو مال 2500 یورو در کومه ځکه چې داغونه په 300 یورو هغه مې وسره خبره کړو په 300 نو په داغونه مال 2500 کراکې د نواب علم موینه بس لاړ مال ورکو یا بل لاړ بشما بل براوالم بدل تر اور سر موس په برو خېجو او خبره دار بس هغه موبایل مې خوخ نشو مال کا په 2500 راکې به دسه تیز وته مال زبس غیر بدلونو چوزي په دې ځل خیر سره اور سر د زمان اور ویډیو غانو کې هم تاسو دا ځی کتلی چنټرال ته دا مې د مرګري دکان دی غوس بهر تلې دی ودلته وسره قسم قسم موبایلونه هم پراته دي دا مرګره مې چرش انتظار به وته کوم بس موبایل به تر اواله موزم به پرهمه راز پچیز باندې راکاو کم یو هغه بل مارکی نو مارکا او مارکا خو بدل او خو لکه او ما قشیر وو خو هغه کیچو نو دا او ډیر په کوم مو یورو په 20000 دی یاره هغه پرې دا هغه پرې دا تاسو زمونږ نه شي دا وسورو دا زمونږ دین دی تاسو نه ما مو ته کوي پای تاسو کوي تاسو کوي یا بس رو دا موبایل دی او پیسې مولا ورکړل سامسنگ S21 الټرا دی 2 جی بی دی او 1 TB ریم دی دا لوکیشن وګورئ خپل موسم دی هر نایس اوس خبره دا سره بس امرګری نه موبایل واخستلو دا یو افغاني روړ دی هغه خرڅولو بس ماته واخستو او ما نن چیرې د سامسنگ S22 الټرا هغه باندې دا غونو و مې خوښ نشو او چیرې په میټرو کې نه سم دا اوس غلو ښه دا اوس غل او غل موبایل جری کنه دا اوس جیب له کوم مخامخ کم خا الله تعالی ری خیرو کی بس نور خبره مې دا کوله چې آیفون 15 هغه خبره مې د یو کسره کړو په میټرو کې په 1500 یورو مې وسره خبره وکړه بدل شوې مال چا وي یو کساله وي 500 یورو فراکو مال بس سید ازې د 1500 یورو نه زیات نه علامه بدل ته بدل ویلوګ شه دا بند کمنو کپورم کتلی نو راته وای ولای کومنت شیر سبسکرایب دا نه نشي خوشاله اوسه آباد اوسه زیند به ټول مسلمانان او پښتونان